کور د ګټي وټي دي څوک دی بیبي خدای خدای نشته دا ورته ګورین دا غلط څوک ور بسیر کوم د چاتر او واړې سوي عمره کې څه کوم د خدای کور ته دا کور ته وینم د خدای کور به وینم او کښته به ولاړې ما او د عمر فاروق اولاد مې عمر فاروق چا بوتلم بس دا ارمان دی ارمان مې دی پورا مې ارمان دی چه کمی دخلی نخیجی چه در اللہ کور بینه رش لگ راش پدر دونو کی را گیر اما رش لگ راش پغمونو کی را گیر اما رش لگ راش پدر دونو را گیر مارا شلگ راش پغمونو کی را گیر مارا اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زمزہ سرو ساسو مرگرے طاہر خان باجول تراغلیو او د یو بیبی خاله د غي دکان شته ته د بیبی په لار کې ولید د کلی کې مې پښتنو کړم د بیبی هیڅ نشته یو دا زوی دی دا چاړه دی مزوب دی یو لور کې د غي حالات هم تاسو لیدئ شه خبرې خورندل چې سو سو کوم خو د بیبی ساجي بغوند کی یو ډیمانډ مونږ د خې خو د وېدا کارلو اکثر خلک یې مونږ دا کارو کې مونږ دا وګ بیبی رانه یو دوه خطا کړه بیبی دا ونسه به خې خیر ما بچت کرتا سنگے کور ما بے کور کی سوک سوکتی زما یو چاڑا دی و چاڑئی دا او دو جنا کے وتلی رو غل کو عمل او کپا کناست الگ تی سونو بے بے الگ دو گلاب گل ہو رو ہوا گا کای سالو محمد اولیا نیم محمد اولیا کلا وفات شید بے بے دا با لسم کال بای دو لسم بای کور دا گٹی وٹی دی سوکتی بے بے خدای خدا نشتا کم دی دا ورطا گوری دا غلط سوک بار بسیر کم دل چاہتا را ورطا گوری ہاں گوری کو دست دستر کو درو گوری لیم گوری دیگر نپرینے پاکیرا مو چم گاوان خلق تل روکے یا خدا والی خطول راولی دولی براولی گولی ہم رچی چوکی راولی چې چاړ کېږي هغه راوړي نه نو خدای دې ته نه په دوه نو نه زموږ کار کېږي کوم مسلمان یو کلمه ته خدای اسی برکت پکې خدای دې او هغه دې لور ده هغه دې لور ده دوه نورې وتلې دي هغه روغې دي او روغ الک نه دې سکه دې دا دې چې ګرځو را ګرځو څه نه جامې ولا کومه خاصه لمبو ما راسناس نو مسکینانو اگر کو په اخرت کې تاسو لاس نه دربانه ته مونږ تاسو به ما وایي چې دې چاړه غانو لا دراته ما فاروق اولاد یم او د بچا خان سواد لور یم چې په دې ټوله دنیا کې نوم او د عمر فاروق اولاد مې عمر فاروق عمر رات لن غواړي به به مخ کې خونه ته لې نه چا بوتلم بس دا ارمان دی ارمان مې دی پورا مې ارمان دی چې به مې د خلینا خيږي چې دا الله کور وینه بس نور دې ارمان نشته نور مې ډېر ارمان دی خو چې هغه وای نه مکنن خو چې دا الله کور وینه دا ارمان دی الله دې ژوند دې لره به الله دې ژوند دې خدای مالک نشتا چې خدای تمنا یې نه او څوک ته نه کلمه و وای ته نه خدای یاد وای حضرت رحمان کوي الرحمن والله په قسم خوړلې دي زر د درساز بشم تاسې ا دوه ډالو سن پر علیکم ایوه سقلنا لا قسم خوړلې دي مونږ ته به به الله بده بوزي خا دا جازونه بند چې دا قولو شه خدای بده بوزي ان شاء الله خا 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 ارمان می دے ارمان می دے خدای پوری کی انشاء اللہ انشاء اللہ جلال ما بچیا خو بچیا می خو بچیا با می زبر بچیا ک ما زم ته با می مور کی دا بوی پزید بیم قسم په خو دیر ارمان می دے دیر ارمان می دے نو کار نه بخفل کار کای په دکان بچا وکم بخدا ولا لسیدی زوب دی خسنه پوی کوم یار یقینا تای خان
زما ساغه ټکی ورک شي والله مال جلا راشي لکه څنګه چې ابي ویل چې وچغه وکم قسم دی او دا ابي دا مطالبه چې د دې د ماخام رزق د بل کور نه راځي خیراتي راځي کورونه راځي دې کورونه نه خو ابي د پیسو مطالبه نه کوي ابي د دکان مطالبه نه کوي ابي د کور مطالبه نه کوي او ابي د الله نه او د پیغمبر علی السلام د روزي مطالبه نبی علی السلام د روزه وینم الله دې داسې سړی پیدا کړي چې ما او ابي دوانه ولېږي او دا مې ابي یو ځل ته مو عمره وکړو او بیر خیر یو ځای راځو ان شاء الله تعالی دا به ان شاء الله تعالی من کوشش کوم د خیر سودا به مو امیدي دا خان لاله قسم نه خبر چل نه یرشي بس نشه ما کاوه بیا ولې زه نه ما کا تکړه ما کوم الله پاک بده ارمان پوری کی خان چې جاز کولاو شو کنه پړم به سټ کې بناس یو ځای به ان شاء الله خان اب زه بداوه ما چې الرحمن والله پاک بخون کې دی علم القران چې کوسل دی قران خلق الانسان چې پیدا کله دی انسان علمه البيان چې کوسل دی خبره الشمس ونور چې دی والقمر وسبو مې چې ابي حسبان پیسار تاسو ون نجم وګیا غانی تی وسجر ونی چې دی اسو جو دانی سجدی کو الله تا به به الله دې ارمان پوره کړ ان شاء الله چې جاس کولاو شي زی به بخت اور جان لا بر سری بل یو لیونی بر سری او زی بر سره خا زی بخا ان شاء الله ان شاء الله تاسو د به به سره نور خبرې کول ګران نه سوري رړ چي خدا سوچو گئی چې په یو کندر کور کې پات کیږي او دای بچی دای یو مزوب زوی دی دې تم تاسو ګورای او دای یو لور دا غم لیونه دا تو څنګه یې के रगेर यमा हो हो हा हो हो आ सुख महलो नु सुख बंगलो के खपल ज्वंदुन तेरवे सुख महलो नु सुख बंगलो के खपल ज्वंदुन تاسو د بیبی ارمان اوریدو مونږ هیڅ نه کوو نه بیبی دکان غواړي نه کور غواړي خمره غواړي بس خدای ولی ګورو چې الله تعالی فلایټونه د سعودي ته کولاو دي او بیبی الله تعالی شي خو چې د کار وشي الله پاک به کوي بیبی ښه نو خو الله بیا کوي الله یې کوي ته دعا کی او الله پاک به دا کوي دا دا کوم څه دا ما دا وکی په پالدې مې کتي پرې خدا وره تیرا شلگ را شپ زخمونو کیرا گیر یمان